چې کله دغه ابو جهل را روان شو دغه عقل اونم منلا دلیل غواړي دلیل څه دی هغه بغیر دلیل خبره نه مانی مخ ته ابو بکر صدیق را روان دی ابو جهل ورته وی راشه کنه نن یو نوې خبره ده وای څه خبره ده وای یار دی بلبل سوای وای سوای وای وای چې اسمانونو ته تلو ما نور سوای وای چې سدرۃ المنتهى ته تلو ما عرش مولا ته تلو ما لا مکان ته تلو ما درب راز له تلو ما درب ملاقات له تلو ما وای چا ویلی دی وای ستا یار ویلی دی وای خصما یار ویلی دی وای اوستا یار ویلی دی وای رشتای ویلی دی نبی علیہ الصلات والسلام نہ اوخه مبارک اور کشوا صحابہ تو لاڑ شی اوخه وګورئی چرته تلی دا دا روایت به تقریبا ټول اوریدلی اوخه وګورئی چرته تلی دا محبوب علیہ الصلات والسلام سره خوا کی صحابی ولاړ دے س صحابہ خوارش اوخه ګوری یو بل صحابی پخپل کور کې دے او داغه سره یو منافقم ناستې دی خو هغه صحابي ته پته نشته چې دا ما سره ناس کس منافق دی نبی علیہ السلام دلته دی صحابي ته وای صحابه لاړ الاخ غوري هغه صحابي سره په کور کې منافق وینا وکړله وې ځان ته نبی وای او د خپل یو خی پته ورته نشته چې چرته ده محبوب علیہ السلام سره چې کوم صحابي دلته ولاړ دی حضور مبارک ورته فرمائی وی اس یو منافق زما د علم مطابق خبر او کړلا زما په علم کې نقص تلاش کو چې دا څنګه نبی دې د خپل اوخي پته ورته نشتا اے زما صحابو لاړ شئی زما خو په پلان کې کنده کې داغي مهار په جاړو کې نخته دی آغزین یا غپڑے را اخلاص کے یو رائے والے صحابہ قسم خوری وی منگ چلاڑو کم زین چی حضور خو دلو ال تا دا حضور مبارک او خو لاڑوا او چو امو قتل اغا مہاری پا اغا جاڑو کن خطے دیر آزادا مکڑا ورامو استا منافق وی دخپلی او خی پتا ورتا نشتا نو دا منافق کار سدے او چې د تعلم دی نو دلیل څه دی ا دلیل غواړي بغیر دلیل خبره نه مني بس دا ټکی می تیر اغستو او د صحابي کار څه دی منافق ته چې د حضور شان بیان شو وی دلیل راوړه دا چا لیکلی کم کتاب لیکلی خو چې کله د صحابي نمبر راشي او حضور مبارک دا اسمانونو نه تشریف راوړي د جنتونو نه واپس راغې د معراج پشپه باندې د لا مکان نه واپس راغې د رب د ملاقات نه واپس راغې او اعلان یې وکړو ابو جهل مخې ته راغې وایې کنه څه نوې خبره شته که نشته بېګا دې څه نوې زده کړې که نه دي څه نوې دي لیدلې دي که نه دي څه نوې دي اورېدلې دي که نه دي ته خو روزانه نوې خبرې کوې نن څه نوې تازه شته که نشته محبوب علیه السلام ورته فرمایي او نن هم نوې شته وایي څه دي وایي بېګا جنتونو ته تلی وم بېګا اسمانونو ته تلی وم بېګا عرش مولا ته تلی وم سدرۃ المنتهى ته تلی وم لا مکان ته تلوما درب ملاقات لا تلوما واپس امرا غلے ما پلگا حصہ کی تلوما واپس امرا غلے ما ابو جہل وی راشد او را دا پکلا بیل قصا بیت المقدس تم تلو اسمانوں تم تلو سدرۃ المنتہا تا عرش مولا تا د جنتوں سیلو نیم کڑی او پلگا حصہ کی من خدری دری میشت مزل کو ال بیت المقدس تر سی گو دا پکلا سوئی دا پکم دلیل سرا نا نا چکل دغه ابو جہل را روان شو داغه عقل او نه منلا دلیل غواړي دلیل څه دی هغه بغیر دلیل خبره نه مني مخ ته ابو بکر صدیق را روان دی ابو جهل ورته وی راشه کنه نن یو نوې خبره ده وای څه خبره ده وای یار دی بلبل سوای وای سوای وای وای چې اسمانونو ته تلو ما نور سوای وای چې سدرۃ المنتهى ته تلو ما عرش مولا ته تلو ما لا مکان ته تلو ما درب راز له تلو ما درب ملاقات له تلو ما وی چا ویلی دی وی ستا یار ویلی دی وی خصما یار ویلی دی وی اوستا یار ویلی دی وی رشتای ویلی دی سبحان اللہ دا
دلیل نشتا بس دلیلی ویلی نا بس دو حضور خبر ادا بغیر دلیل قبول ادا دا محفل دا چا دے دا دو حضور محفل دے دلیل سدے بغیر دلیل قبول دے